بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه سید جمال الدین، تاسو ګورئ ایچ اف فروکشن. ان شاء الله په دې ویډیو کې موږ د ډوجي سٹار کینډل باره غږیږو، هغه ایڈوانس لیول کې چې ډوجي سٹار کینډل څنګه کار کوي، څنګه استفاده کوي شي، څنګه دغه څخه استفادې سره ټریډ څنګه وکړل شي او پروفیټ څنګه والی او لاس څنګه ځان څنګه وساتلی شي. راځئ خپل ویډیو سٹارټ کوو. ډوجي کینډل ان شاء الله په تیر ویډیوګانو کې پریویس کینډل پری لیول ویډیوګانو بیګنر لیول ویډیوګانو کې ما ډیفاینیشن کړی دی، ایکسپلینیشن مې کړی، سمپل ایکسپلینیشن دی، هغه کې هغه هم د سره وګورئ او دې باندې ان شاء الله د ریل اگزامپل وګورو، چارت کې به ګورو، ځکه چې په چارت کې اگزامپل او تاسو هغه شکلونه چې کله ګورئ یا په یوټیوب ګوګل موګل کې یا په بل ځای کې د هغې پکچرو شکلونه کتلي، ګرافیکل شکل یا داسې پکچر هم کتلي، نو هغې کې تاسو کنفیوژن زیاتېږي. دلته ریل اگزامپل کې ما هم نه دی پیدا کړي، زه څنګه ویډیو کوم همداسې دلته ډوجیګانې او هر کینډل چې زه ایکسپلین کوم هغه دلته زه ستاسو په مخ کې ویډیو کې پیدا کوم، ما ستاسو مخکې نه دی پیدا کړی. دې وجې نه ویډیو لږ اوږدم راځي چې زه دلته لټوم او پیدا کوم او ایکسپلین کوم یې درته، خو هغې سره یو لایف سیزن غوندې وي، ځکه چې هغې سره زه دلته زه ته لایو پیدا کوم، هغې کې زه بعضې کینډلې هلک فرق لري، مشکل لري، نو هغه هم درته زه ایکسپلین کوم چې دغه کینډل صحیح نه دی، دا صحیح دی، دغه شانتې مهمه ده چې زه ستاسو مخکې پیدا کړم. دې خاطر صحیح ده ښه چې تاسو پرې درشو صحیح پوه شئ. نو راځئ اول به زه دلته شکلونه وښیم چې دا ډوجي شکل اول څنګه دی. ډوجي شکل دا شانتې دی، دلته ګورئ یو خط یې منځ کې واړه یا باډي وي یا کله خط جوړ شي، دې ته وایي نیوټرل کینډل هم ورته ویلی شو چې بیخي هېڅ معنا نه ورکوي، یا داسې یا لږ وړه باډي کله ناکله جوړیږي، او داسې کینډل چې دا بیخي خط په خط جوړه شي، یعنې مطلب داسې خط او داسې خط جوړ شي، دا بعضې ډېر کم وي، بعض وخت کې مخې ته راځي، اکثریت نه راځي. څوک نوی ټریډران هغوی ته دا ډیفاین کول دا لږ سخت دی چې دا آیا ډوجي دی نه دی. دې خاطر په دې ویډیو کې موږ اگزامپل چې ګورو، مخې ته به انشاءالله داسې اگزامپل راشي، په هغې به تاسو کلیر شئ. صحیح شو ښه. اوس ګوره تاسو سره یو ګرافیکل شکل زه جوړ کړم. دلته موږ سره چې شو ډوجي جوړ شو، دا به زه خط لږ ذره نور هم منظم کړم. صحیح شو. ګوره ډوجي جوړ شو. نو ډوجي چې دی، ډوجي چې هر ځای کې جوړ شي، که ډوجي لاندې جوړ شي که بره جوړ شي، مارکیټ د هغې وجې نه امکان ډېر لري چې برعکس لاړ شي. ګوره بله د ډوجي مطلب څه شی دی، دا ډوجي ولې داسې خط راځي، سیده خط راځي، یا منځ کې کله خط جوړ شي، باډي بیخي وړه شي. دې مطلب دا دی چې دلته اوس اغوستونکي خرڅوونکي دواړه چې دی په جنګ دی، او نه دلته اوس بایر زورور شو نه سیلر زورور شو، نه اغوستونکی زورور شو نه خرڅوونکی زورور شو. نو ځکه دلته یو خاموشي اختیاري کې، یو خاموشه مارکیټ جوړیږي. نو دې وجې نه مارکیټ چې دی کوم موشن کې چې روان دی، موشن یې مات شي او لاندې غورځېږي، لاندې روان دی موشن یې مات شي، بره لاړ شي. نو دې وجې نه ډوجي چې دی یو خاص رول لري په ټریډینګ چارت کې، په پرایس ایکشن کې او ټیکنیکل انالایز کې خاص طور سره ښه. اوس دې نه بعد مارکیټ شی کوي، مارکیټ څنګه تللی لاندې تللی. صحیح شو. دلته به هم زه دا خط دا هم درته لږ منظم جوړ کړم. دا به زه دا ګوره کله ناکله داسې او کله ناکله لږ ذره یو باډي وړه غوندې باډي جوړوي. ښه بله مهمه خبره دا ده چې دا مهمه نه ده که دا باډي جوړه کړي، دا که شینې که سورې هېڅ معنا نه ورکوي، هېڅ فرق نه کوي، دا هېڅ مشکل نشته. صحیح شو. دې ته به زه سور رنګ ورکړم چې تاسو بیا هم کنفیوز نه شئ. نو دا هم سور رنګ شو. صحیح شو. نو دغه شانتې تاسو که دلته تاسو وګورئ، دلته شین او سور رنګ هر یو چې یو، خو صرف د ډوجي شکل زه اوس تاسو ته نور ایکسپلین کوم چې تاسو ډوجي نور څنګه وپېژنئ. صحیح شو. دلته مارکیټ تللی لاندې تللی. صحیح شو. مارکیټ لاندې تللی، دا به زه سیده خط کش کړم او بل ته به ډوجي ورکړو. صحیح شو. دا د ډوجي ختم ورکړئ. مارکیټ اوس لاندې تللی څنګه ده، که دلته چې لاندې بره تللی او لاندې راغی، او دلته اوس لاندې مارکیټ تللی، بره لاړو مارکیټ. صحیح شو. بره لاړو. دلته به هم زه ورته لږ منظم کړم، دا بلته زه منظم کړم لږ ذره، دا دې صحیح شو. اوس دلته هم خبرې ته مې خیال وکړئ چې دلته ګوره که باډي جوړېږي فرق نه کوي چې دا هر رنګ که دا سوري که شینې، لکه نور چاټونه ساده چاټونه چې مطلب که سپینې که تور شي، هېڅ فرق نه کوي. صحیح ده. دا مهمه نه ده. مهمه دا ده ډوجي شکل منظم شکل کومه دی، نامنظم شکل کومه دی، کومه ډوجي ده، ځکه چې ډوجیانو کې هم 3-4 رقمه دي. نو تاسو دا ډوجي اوس په کوم حساب سره پیژنئ، دا ډوجي کومه چې ده کومه چې نه ده. ښه اوس دلته خو انشاءالله په دې خبره پوه شئ. ډوجي چې دی دواړو ته ډوجي وایي. ډوجي دلته به زه درته ولیکم ډوجي سټار. صحیح شو. دا دې دلته سټار بس ساین ورکړو چې سټایل کې درته ذهن کې کښېني. صحیح شو. نو مهمه نه دی که یاد یې که نه، خو شکل کښېنوئ ذهن کې.
ښه راځئ چې اوس مخکې لاړ شو ریل اګزامپلو ته لاړ شو چارټ کې وګورو چې ډوجي اوس څنګه راښکاره کیږي او څنګه کار کوي صحیح شو اوس دلته تاسو وګورئ ګوره دلته تاسو وګورئ اوس دلته ځای په ځای موږ سره ډوجي راښکاره شو چېرته ښکاره شوه دا پس اوس دلته ما دلته اوس ډایرکټ وکته ځکه چې زه تاسو سره ویډیو جوړوم زه یې ګورم صحیح شو دلته راښکاره شوه دا دیم ډوجي ده دا کومه چې ډوجي ده ګوره ډوجي کې یو مهمه خبره درته بله وکړم چې ډوجي چې ده ډیره ګوره غټ هم نه ډیره اوږده یي یا د دې شکل هم باید نارملي دا حتی چې ډوجي څومره وړی هغومره کوي صحیح شو نور کینډل چې ماته ویلي چې هلک ګره غټې ښیي نو دا چې دی ډوجي خاص کر ډوجي سټار کینډل چې دی دا به چې څومره وړی باډي وړه جوړه شي او دا باډي چې دی بیخي وړه جوړه شي او شیډو هم چې دی لږ برابره وړه جوړه شي نو بیا دا کوي چې دی ډوجي ده دلته اوس موږ سره ډوجي جوړه شوې ده او چېرته دا جوړه شوې ده که اوورال موږ مارکیټ وګورو اوورال اوږد مهال مارکیټ وګورو نو مارکیټ څه شوی دی بره تللی دی صحیح شو دې لږ ځینه لاندې راغلی صحیح شو دې لږ ځینه لاندې راغلی نور ټول اوورال مارکیټ ډېر وخت نه بره تللی دی څوم تاریخ نه دا د 15 د جون 2023 نه تللی دی تر 18 د جون نو 15 درې ورځې مسلسل مارکیټ څه شوی دی مسلسل مارکیټ بره تللی دی نو پوه چې مارکیټ اوس مارکیټ کې ډوجي راښکاره شو نو امپیکټ به زیات دی صحیح شو ښه اوس بله خبره څه شی ده بله خبره دا ده چې اوس ټریډ چېرته لګوو ټریډ لکه څنګه چې تېرو ویډیوګانو تاسو تعقیب کړي هماغه حساب سره دې کې موږ ټریډ لګوو چې د ډوجي هغه منځنی خط چې کومه دی یا خط یې یې وړه باډي چې دې غوندې وړه باډي جوړه کړې د دې نه باید چې کوم کینډل جوړیږي چې بره جوړه شي ډوجي سټار بره جوړ شو نو باید دویم کینډل دریم څلورم کینډل پورې موږ چانس لرو نو دویم کینډل چې دی هغه باید څه شوي لاندې باډي کلوز شي باډي باید لاندې کلوز شي شیډو سره موږ کار نشته دی سوري سره موږ کار نشته دی لکیګانو سره موږ کار نشته موږ د باډۍ سره کار دی باډي باید د شیډو نه د ډوجي سټار کینډل د باډۍ نه باید لاندې کلوز شي نو دا د لاندې کلوز شوی دی دلته چې بره ښکاره شي چې لاندې ښکاره شي باید بره کلوز شي صحیح شو دا خو به اوس به نور اګزامپلو کې ووایو مشکل نشته صحیح ده ښه دلته اوس وګوره موږ سیل لګوو چېرته موږ سیل لګوو په دې ځای کې موږ سیل لګوو دلته موږ سیل ولګولو سټاپ لاس مخکې ما ورته ویلې سپورټ ريزسټنس نه موږ کار الو سپورټ ريزسټنس دا دلته موږ سره ريزسټنس دا موږ سره ريزسټنس دی حتی چې لږ شاته لاړ شو نو دلته دا وګوره دا یو قوي ريزسټنس بلکې دی ګوره یو قوي ريزسټنس دی ګوره دا هم دی دلته هم بهر مارکیټ راغورځولی دلته سایډ وی تللی مارکیټ دې کې لږ لاندې راغلی ګوره بیا هم زور نه درسي بیا هم بره بوتلی مارکیټ صحیح شو بلکې برعکس عموما چې وایو دا یو سایډ وی مارکیټ دی صحیح ده ښه دلته وګوره موږ خپل دغې ته خو دا چې دی ډېر جوخت راغی نو ډېر جوخت ته غم مه ورکوئ ډېر جوخت هم مه ورکوئ دلته به لږ لاړ شو حتی که دلته موږ دې ريزسټنس ته موږ لاړ شو دا یو قوي ريزسټنس دلته هم دا ګوره مارکیټ دلته خو بیخي صحیح راښکته شوی دی دا یو ښه شی دی ښه ريزسټنس دی نو دې نه لږ بره دلته موږ څه کوو نو دلته موږ څه کوو دلته موږ سټاپ لاس ورکوو سټاپ لاس هم ورکوو مارکیټ کې لاندې راولو ټیک پروفیټ ورکوو ټیک پروفیټ چېرته ټیک پروفیټ چېرته ورکوو د خپل سټاپ لاس په یو چند دوه چنده موږ ورکوو نو یو چند دوه چنده دا دی موږ ته دلته خو یو پر څه کم درې چنده نه بلکې ډېر دا دی دلته خو چې شاته دې خوا راشو دلته موږ ته یو پر 15 چنده پورې موږ ته یا یو پر 4 چنده موږ ته ښه په نارمل پروفیټ راکړی هم دی صحیح شو نو دلته موږ راځو یو پر 2 چنده ما ورته ویلی چې نارمل پروفیټ الو مارکیټ کې او مارکیټ نه وځو دلته یو پر 2 چنده دا دی دې کې دلته یو پر 2 چنده مارکیټ کې پروفیټ واغستو مارکیټ نه څه شی شو ووتو دغه شانتې موږ نارمل پروفیټ ځکه ته بار بار یادوم چې نارمل پروفیټ زموږ دپاره یو بهترین دغه وي او زموږ اکاونټ ورو ګرو کېږي ورسره او دې د وجې موږ د های ریسک نه بچ کیږو صحیح شو ښه اوس راځو دلته اوس وګورو مارکیټ کې دلته اوس وګورئ که دې ځای کې موږ ګورو مارکیټ لاندې راغلی دی لاندې دلته اوس موږ سره څه شوی دی ډوجي راښکاره شوې ده ښه اول ګورو دلته ډوجي موږ سره راښکاره شوې ده ډوجي موږ سره راښکاره شو دلته دا دی ډوجي دا هم ډوجي ده صحیح شو ګوره ما ورته ویلی چې سور شین رنګ پروا نه کوي د ډوجي باډي چې څومره وړه یې هغومره کوي نه دا ګوره باډي چې دا وړه ده خو دومره باډي لږ ذره چې نور هم وړه وي نور به هم کوي خو دا هم یو ښه شی دی یو ښه ډوجي ده یو نارملي ښه ډوجي دې ته ویلی شو صحیح شو نو مارکیټ څه شوی دی مارکیټ دا دی مسلسل لاندې تللی دی د څومره وخت نه مسلسل لاندې تللی
د 14 د جون نه واله تر 15 جون پورې، نو مطلب یو ورځ دوه ورځې پورې یو نیمه ورځ پورې مارکیټ مسلسل لاندې تللی دی. نو دلته موږ سره دا اعتبار هم ډېر شو چې مطلب مارکیټ لږ لاندې ډېر وخت نه تللی. صحیح شو. دلته اوس موږ سره ډوجي راښکاره شو. دا د ډوجي دا ډوجي کې دی نه پس موږ ټریډ چې د لګو د دویم کینډل په های کې موږ ټریډ لګو. صحیح شو. دا دویم کینډل های ډېره جګه راغلی، دا د دویم کینډل های راغلی او سټاپ لاس یې موږ چېرته ورکوو؟ سټاپ لاس چې دی موږ سټاپ لاس به دلته ورکو تیر لاندې چې کوم څه شی دی لږ به داسې کو یو کار به داسې وکړو چې دلته موږ سره کنفارمیشن ښه شي. ګوره یو خو تیر لاندې سټاپ لاس دا هم راتلی شي، دا به راوالو او تیر لاندې سټاپ لاس دا هم اخیستی شو. دلته وګورو چې دا خو ډېر جوخت سره راغی بیخي. دلته یې موږ ټریډ شو، دلته یې موږ ډېر جوخت شی راغی. دلته موږ ټریډ لګو دا بیخي جوخت راغی ځکه چې دا تیر بیخي تیر شی راغی، تیر سره تیر سټاپ لاس ته بیخي تیر سپورټ ته بیخي نږدې راغی. نو دلته موږ دا زوم اوټ کوو که دلته موږ سره دې ځای کې شته دی راسره ځای شته راسره. صحیح شو. دلته موږ سره دلته وګورو په دې ځای کې دا دی موږ سره څه شی دی، دلته موږ سره یو ښه سپورټ دی. دلته بیا هم لږ شاته راشو، دا به زوم ان کو چې تاسو ته لږ کلیر معلوم شي. دا وګوره دلته بار مارکیټ لاندې ویشتی، دې ځای کې بره تللی، بیا مارکیټ خیال ته بریک کړی دی. وګوره دې ځای نه چې بره تللی، دا بریک اوټ دومره زورور دی چې مارکیټ څومره بره تللی مسلسل. صحیح شو. په همدې نقطه کې بار مارکیټ لاندې هم تللی او شاته هم شاید نور هم دا نقطه کوي، خو نور شاته نه ځو چې هسې وخت ډېر ضایع کوي. ښه دلته څه ګورو؟ دلته اوس موږ سره سټاپ لاس کوم ځای دی؟ سټاپ لاس موږ سره د دې نه لاندې لږ سټاپ لاس ورکوو. موږ سره ټیک پروفیټ دی، یو پر یو چند، یو پر یو نیم، یو پر دوه چنده موږ پروفیټ هلو. نو دلته وګوره یو پر دوه چنده موږ ته پروفیټ راکړي، بلکې لا زیات، خو یو پر دوه چنده موږ ته پروفیټ راکړي او مارکیټ نه چې شو ووتو ځای په ځای. خبره ختمه. صحیح شو. دلته تاسو خیال دی ګوره پروفیټ هم واغستو مارکیټ کې ووتو. صحیح شو. نو دغه شانتې بعض وخت کې دا سپورټ ريزسټنس چې دی دا منظم وباسئ، منظم دغې سره سټاپ لاس او سټاپ لاس سره ډېر خیال کوئ. ټیک پروفیټ خو هسې د سټاپ لاس په ډبل یو چند دوه چند یې ورکوئ، خو د سټاپ لاس هم ډېر مهمه ده. سټاپ لاس حتما ورکوئ. دا داسې مهمه ضرور نه ده چې دا تاسو ته حتما پروفیټ درکړي، حتما تاسو دا پروفیټیبل سیګنل وي او پروفیټ به ترې نه اخلئ. دا مهمه نه ده. مهمه همدا ده چې تاسو په مسلسل سټریټیجي باندې لاړ شئ، سټاپ لاس چې دی لاس والئ او پروفیټ چالئ، لږ پروفیټ ستاسو لاس پکې بیا نه معلومیږي. صحیح ده. ښه دلته تاسو ګورو مارکیټ چې دلته دی، مارکیټ ګوره د سایډ وی دې ځای نه راغلی دی، خو دې ځای نه که راونیسو مارکیټ څه شوی لاندې راغلی دی. دا دې هم 13 د جون نه راغلی دی 2023 جون 14 تاریخه پورې. نو مطلب څه یو نیمه ورځ مارکیټ مسلسل لاندې تللی دی. دا ګوره ډېر وخت نه خیر سایډ وی هم تللی او لاندې هم تللی. نو دې وجې نه بعد دلته وګورو موږ سره دلته ډوجي جوړه شوې ده. دا ډوجي موږ سره جوړه شوې ده. دې نه پس موږ ټریډ چېرته لګوو چې ګوره چې لاندې موږ سره ډوجي جوړه شي، نو هغې ځای کې موږ بره چې باید د دویم کینډل دریم څلورم کینډل چې دغه جوړېږي باید بره کلوز شي. نو دا تیار بره کلوز شوی دی او دلته موږ سټاپ لاس څومره ورکوو؟ سټاپ لاس چې دی موږ بس تیر دغه لږ چې همدا راځي که نه، نو تیر سټاپ لاس خو ډېر وړاندې راځي ځکه چې دلته موږ سره بلکې تیر سټاپ لاس که موږ ورم کو دلته تیر سټاپ لاس خو دا ډېر غټ سټاپ لاس راځي، ډېر غټ پوینټ کې سټاپ لاس راځي ځکه چې دلته موږ سره سټاپ لاس دومره غټ نه راتلو، دومره غټ سټاپ لاس هم ورکول نه دي پکار. نو که موږ تیر سټاپ لاس ورکوو د پریویس لو کې مو ورکو، پریویس لو موږ سره دا پریویس لو جوړېږي. ګوره دا پریویس لو چې دی دا هم یو سپورټ لیول دی، پریویس لو موږ سره جوړېږي. صحیح شو. دا د موږ سره پریویس لو جوړه شو. موږ دا خو ډېر غټ پروفیټ راکړي، یو پر څلور چنده یې راکړي، نو یو پر دوه چنده موږ مارکیټ نه پروفیټ واغستو او دا دی ووتو. صحیح شو. دا دی مارکیټ کې صحیح شو. یو پر دوه چنده څه شو؟ دې ځای کې موږ یو پر دوه چنده پروفیټ مارکیټ نه واغستو، مارکیټ نه ووتو. صحیح شو. ګوره دا کینډل موږ سره لږ ذره ویک خو په دې دی چې یو خو دې دا لاندنۍ شیډو اوږده ده، برنۍ وړه ده. صحیح شو. یو دا دی، بل د دې دا باډي چې دا هم لږ ذره معمولي غټه ده. خیر باډي دومره فرق نه کوي، خو شیډو چې ده لږ غلطه ده. باید د شیډو چې دی د ښه ډوجي چې دی هغې باډي که څومره وړی خو وړی حتما ښه راځي، خو که بیا هم باډي لږ ذره معمولي غټه مې لږ داسې یا لږ نور هم خیر که غټې لکه دا شی دا سانکي کینډل چې دی دومره باډي مې پروا نه کوي، خو شیډوګانې چې دی باید داسې
کم از کم په یو اندازه باندې یو اندازې نه لږ فرق وکړي خو ډېر نه چې یو اندازې سره بره او لاندې جوړه شوې وي. دلته وګوره دلته لږ ډېر فرق کوي. دا وګوره د بهرنۍ شیډو په 2 چنده لاندنۍ شیډو جوړه شوې، نو دا لږ ډېر ویک دی او دې خاطر سټاپ لاس هم لوډ سایز وړوکی به کاروئ. صحیح شو. دا شانتې راځو دلته اگزامپل یې ګورو، نور هم ګورو. دلته وګوره موږ اگزامپل یې د څه شي وکتې. ښه یو دوه اگزامپل به نور وګورو چې ویډیو ډېره زیاته اوږده نه شي او انشاءالله پوه شوي به یې. که بیا هم نه پوه شوي واتساپ نمبر باندې یا کمنټ باکس کې پوښتنه وکړئ، انشاءالله کوشش کوم زر تر زر جواب درکړم. صحیح ده. ښه دا دی ګوره دلته وګوره یو زبردست سی ډوجي جوړه شوې. اصلي ډوجي دا ده. اصلي ډوجي ولې دا ده؟ ځکه چې منظم شکل یې جوړ کړی او منظم واړه باډي جوړه کړې او منظم ډبل سایډ ته بر او لاندې دواړو خواته په یو حساب مکمل یو رقم ډوجي جوړه شوې. ډوجي سټار کینډل اصل هم دا دی. صحیح شو. دا څه ګوره ماته رنګ مهم نه دی، دا سور جوړ شي پروا نه کوي. ګوره مارکیټ شوی دی، مارکیټ مسلسل لاندې تللی دلته راورسېدو. دا د څوم تاریخ نه لاندې را روان دی؟ بلکې دې ځینې چې ونیسو دا د جون 7 نه وګورئ، جون 1 نه تر جون 8 پورې. نو مطلب دا هم څه 2 ورځو پورې مارکیټ لاندې تللی دی. صحیح شو. دلته موږ سره ډوجي خاص ډوجي را جوړه شوې ده. دا شوي ډوجي موږ سره یو ډېره خاص ډوجي جوړه شوې ده چې بیخي باډي هم وړه ده، شیډو هم بیخي برابره ده. نو داسې کینډل باندې موږ لږ لوډ سایز که زیات هم ولګوئ پروا نه کوي، خو سټاپ لاس حتما ورکوئ. څومره هم چې کوي شي خو سټاپ لاس به حتما ورکوي. پریویس لو کې موږ پریویس سپورټ چې دی، پریویس سپورټ دا دی موږ سره دلته موږ چیک کوو. دا موږ سټاپ لاس لیول دی، مطلب سټاپ لاس دلته موږ ګوره ماته ویلې چې هغې نه پس بل کینډل چې بره لږ ذره کلوز وکړي، خو دا ډېر اوږد کینډل راغلی. نو دلته ډوجي ښه ډوجي جوړ شوی. نو تاسو ډایرکټ ښه ډوجي ډېر ښه کینډل جوړ شوی که هغه یو کینډل وي تاسو ډایرکټ ټریډ لګولی شئ او بیا به هغه صورت کې لږ لوډ سایز کم لګوئ. صحیح شو. دلته وګوره ډوجي ښه جوړ شوی خو دا کلوز دا کینډل ډېر زیات ویلټایل شوی دی. نیوز شاید دلته هر شی چې دلته نیوز دی، البته نیوز دی ځکه ډېر زیات بره تللی. نو دې ځای کې به څنګه چې دا ډوجي جوړ شو چې پوه شو کلوز شو ښه ډوجي جوړ شو، به ډایرکټ دلته د ټریډ ولګوه. ټریډ یې ولګوه. سټاپ لاس چې دی پریویس لو کې مطلب سپورټ کې ورکړه، تیر کوي سپورټ چې کوم دی او چې لاندې جوړ شوی بری ریزسټنس کې به پیدا کړي. صحیح شو. دلته وګوره یو پر 4 چنده موږ ته دې ځای پورې پروفیټ را کړی دی. یو پر 3 چنده به ونیسو. یو پر 3 چنده موږ ته پروفیټ را کړی، بلکې 3 چندو نه زیات، یو پر 3 چندو نه زیات 3.5 پورې موږ ته پروفیټ را کړی دی. خو موږ هغه یو پر 2 چنده خپل پروفیټ والو مارکیټ نه چیک وځو. صحیح شو. دا د موږ دلته پروفیټ شو مارکیټ کې دلته موږ دومره ځای کې موږ ته پروفیټ راکړي، په دومره شارټ ځای کې موږ ته په یو شلت کې پروفیټ راکړي او پر 2 کې موږ پروفیټ واغوستو مارکیټ نه ووتو. نو دغه شان دی تاسو چیک کولی شئ. دغه شان تاسو مسلسل سټیپ بای سټیپ خپل نالج ګرو کوئ او خپل ځان لپاره منظم سلو کار وکړئ تر څو تاسو کولی شئ چې په اسانۍ سره کینډل ډیفاین کوئ، وپېژنئ. صحیح شو. ښه دلته راځو یو دانه کینډل په اپ سایډ کې ګورو چې دلته یو بل اگزامپل هم د اپ سایډ جوړ شي. لاندې اگزامپل یې لږ زره زیاتې شوې. دا د اپ سایډ کې دلته دا ډوجي جوړ شوی دی. صحیح شو. وړوکی ډوجي جوړ شوی. مخکې مې ویلي چې څومره ډوجي وړوکی هغومره قوي ښه پروا نه کوي ښه کینډل وي. صحیح شو. ښه ډوجي کینډل وي. صحیح شو. دلته اوس وګورو مارکیټ شوی دی، مارکیټ بره تللی دی، مارکیټ شوی، مارکیټ مسلسل بره تللی بره او دلته یې موږ سره ډوجي جوړ کړی دی. دا دی ډوجي. صحیح شو. دا موږ سره ډوجي جوړ شوی دی. دا وګورئ څوم تاریخ نه د 13 د مې 2023 نه واله تر اول د جون پورې، مطلب دا هم څه 2-3 ورځې بلکې 11 ورځو، دا 2-3 ورځې 11 ورځو تېره میاشت د مې میاشت چې دی 11 ورځو ده. نو مطلب دا دی د 30-31 فرست ډے آف د جون پورې مارکیټ شوی دی بره تللی. نو د مارکیټ ډېر وخت نه بره تللی دی. نو دې نه موږ چیک کولی شو، امکانات یې دلته زیات شو موږ سره. دلته دا ډوجي ښکاره شو، ډوجي وړې باډي هم وړه ده، شیډوګانې بره لاندې یو شی دي او خپله کینډل د ډوجي هم وړوکی جوړ شوی. ما ته ویلې چې ډوجي کینډل وړوکی پروا نه کوي ښه کینډل چې هغه چې څومره وړوکی د ډوجي کینډل او سره باډي هم وړې هغومره ښه کینډل دی. صحیح شو. لکه دا چې اوس واړه باډي ده. صحیح ده. دلته مارکیټ بره تللی دی. صحیح شو. بره تللی دی. اوس مارکیټ شوی، مارکیټ کې موږ ټریډ چې ته لګو، دویم کینډل، دریم څلورم کینډل، هر یو کینډل چې لاندې کلوز شو. دا دویم کینډل ډایرکټ لاندې کلوز شوی دی. موږ دلته چیک کوو
دې ځای کې موږ سیل لګو او د سیل نه بعد موږ زوم اوټ به کړو دا لږ زره دلته به پریویس ريزسټنس بل دا دی پریویس ريزسټنس دلته موږ چیګو دا دی دلته پریویس ريزسټنس ګوره بار بار دی نه لاندې راغلی دلته بار بار مارکیټ بره تللی دا د مارکیټ بریک اوټ نه پس هم لاندې ښه ډېر تللی ګوره بریک اوټ هم رول لري چې کوم لین بریک شي هغې نه پس مارکیټ ډېر لاندې بره لاړ چې هغه هم ريزسټنس یا سپورټ لین هم کوي صحیح ده دلته ګوره یو ټیسټ یې کړی او مارکیټ څومره بره تللی نو دا ګوره دا یو څه دی یو قوي څه شی دی یو قوي ريزسټنس دی صحیح شو نو لږ نږدې دی خو که نږدې نو مطلب بیا به لږ که بره مړی شي بره مې یوسئ پروا نه کوي خو دلته موږ سره نږدې هم دا ښه راځي خو بیا به هم لږ ذره پروا نه کوي لږ ذره بیا بره دې ته ویسو ګوره دې ځای نه مارکیټ بار بار بره تللی دی بار بار دا دی دې سره ټچ شوی دلته هم ټیسټ غوندې کړی بره تللی دی ګوره دې ځای نه هم سپورټ کړی بره کوي تللی صحیح شو دې ځای نه ګوره مارکیټ مخکې هم لاندې تللی دی نو دا یو قوي لین دی قوي ريزسټنس دی صحیح شو دلته موږ راځو دې نه لږ بره دلته سټاپ لاس ږدو او ټیک پروفیټ یو پر دوه چنده ږدو او مارکیټ نه په شارټ ټایم کې موږ څنګه کوو مارکیټ نه وځو دا ګوره یو پر دوه چنده نه بلکې زیات پروفیټ راکوي موږ وایو چې یو پر دوه چنده باسي صحیح شو دا ګوره دلته وګورئ تاسو یو پر دوه چنده موږ د پروفیټ راکوي مارکیټ نه شو مارکیټ نه ووتو ګټه مو چاته مارکیټ نه ووتو دې خاطر زه وایم چې لږ پروفیټ والی پریکټیس بار بار وکړئ ښه صحیح ایکسپلینیشن د کینډل والی د چارټ د پیټرن والی تر څو شي صحیح کلیر پې پوه شئ او تاسو وکولی شئ چې مارکیټ نه پروفیټ تاوان او ګټه دواړه شته خو پروفیټ یې نه ډېر جګ کوي او خپل اکاونټ خپل ځان په پروفیټ کې تر اخره پورې وساتئ صحیح شو نو بیا هم څه مشکل یې ازادانه تپوس کولی شئ کمنټ باکس کې واتساپ نمبر باندې تر بلې ویډیو په پاک الله سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته